مدرسہ مریم مدارنگی نپ قرآن سرا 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 کول مدرسہ کول رانا تر خوارش ودا ګور د اسلام پرانا رو رزالی دلدا خکول مدرسہ خکول رانا تر خوارش ودا ګور د اسلام پرانا رو رزالی دلدا شول چې کامیاب د پاک الله احسان سرا مدرسہ مریم مدارنگی نپ قرآن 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 سرا د دین د باغچا پکې تعلیم چې د قرآن کېږي دلته تربیت د ماشومان په ایمان کېږي د دین د باغچا پکې تعلیم چې د قرآن کېږي دلته تربیت د ماشومان په ایمان کېږي وکړه قرباني چې استادانو مالو جان سرا مدرسہ مریم مدارنگی نپ قرآن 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 سرا خکول طالبان پکی تاسخ خکولی گولو ندی داد دین اسلام دی بزغالی خیستا لالو ندی خکول طالبان پکی تاسخ خکولی گولو ندی داد دین اسلام دی بزغالی خیستا لالو ندی مین یقینی دا پزڑو کی دا سبحان سرا مدرسہ مریم مدارنگی نپ قرآن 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 سرا معاشر محترم محمد قاسم صدوخانی صاحب او محمد خان عزیز اللہ عزیز مفتی صاحب معاشر محترم محمد قاسم صدوخانی صاحب او محمد خان عزیز اللہ عزیز مفتی صاحب حضرت محمد زادہ ہم مومن صاحب پہچان سرا مدرسہ مریم مدارنگی نپ قرآن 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 سرا اے نصیر احمد شہینہ گور عالمان د دین خپل زندگی چې واقف کړي وي قربان په دین اے نصیر احمد شہینہ گور عالمان د دین خپل زندگی چې واقف کړي وي قربان په دین دا چې دستایل د سعید اخن بیان سرا مدرسہ مریم مدارنگی نپ قرآن سرا مدرسہ مریم مدارنگی نپ قرآن سرا مدرسہ
مدرسہ مریم مدارنگی نپ قرآن سرا مدرسہ مریم مدارنگی نپ قرآن سرا ددن مدرسے زندہ باد ددن مدرسے زندہ باد ددن مدرسے زندہ باد ددن مدرسے زندہ باد مدرسہ مریم مدارنگی نپ قرآن سرا مدرسہ مریم مدارنگی نپ قرآن سرا د دې نظم فرمایش کړی دی قاری عزیز الله صدوخانی صاحب. والسلام.